په دې ویډیو کې به وګورئ چې څنګه د بیلابیلو اندازو یا سیزونو محصول یا کنفیګوریبل پروډکټ د اصل په پاڼه کې خپل آنلاین دکان ته ور اضافه او خرڅلاو ته یې وړاندې کړو، ترڅو د نړۍ له هر ځایه ورته پیرودونکي یا مشتریان لاسرسی پیدا کړي او آنلاین راڅخه واخلي. اول باید په دې پوه شو چې دا ډول ډول اندازې والا محصول یا کنفیګوریبل پروډکټ څه ته وایي. هغه محصول چې یوازې اندازې یې بیلابیلې وي، کوچنۍ، متوسطه او غټه اندازه یا سیز ولري. اوس چې په دې پوه شو، راځئ چې همداسې یو محصول چې ورته ځانګړنه ولري خپل آنلاین دکان ته ور اضافه کړو. د دې ویډیو ځینې برخې مخکینۍ ویډیو ته ورته دي. په پیل کې د اصل ویبپاڼې ته ورننوځو. په مینو کې سیل ویت اصل په بټن کلیک کوو. دلته د سین ان بټن پیدا کوو او پرې کلیک کوو. په دې نوې وړې پاڼه کې ایمیل او پاسورډ لیکو. د لاګین په بټن کلیک کوو. له دې سره به راته ډشبورډ یا زموږ د محصولاتو آنلاین دکان را خلاص شي. د ډشبورډ په دې چپ اړخ کې د نیو پروډکټ بټن چې خوا کې د جمع نښه ده پرې کلیک کوو. په اډ کنفیګوریبل پروډکټ کلیک کوو چې له دې سره به موږ ته د ډول ډول سیزونو محصول اضافه کولو فرم را خلاص شي. په لومړي قدم کې په اټریبیوټ سیټ کې د خپل محصول لپاره عمومي کټګوري انتخابوو. دلته د مختلفو محصولاتو لپاره ډېرې کټګوریانې لرو. هغه کټګوري ټاکو چې زموږ د محصول سره مناسبه وي. دا چې دا کوم محصول اضافه کوو دا ګوته ده، نو په همدې خاطر رینګز انتخابوو. دلته راڅخه د محصول نوم غوښتی. د خپل کار د اسانتیا لپاره لکه مخکینۍ ویډیو کې چې په تفصیل سره مو یادونه وکړه، بیا هم د همدې نوي محصول ټول معلومات چې د اکسل شیټ په عمومي فارمټ کې اچولي له هغه ځایه یې نوم راکاپي کوو او دلته یې پیسټ کوو. SQU هم له اکسل را کاپی کوو. دلته په دې خانه کې پیسټ کوو. د محصول قیمت په اکسل کې لکتل وروسته دلته لیکو. د ټکس کلاس په برخه کې د ټکسیبل ګوډز گزینه ټاکو، ځکه چې په محصول مالیه اچول کیږي. د محصول شمیر د کوانټیټي په خانه کې لیکو. لاندې ترې د سټاک سټیټس خانه ده. دا د محصول حالت ښیي چې ایا زموږ په ګودام کې شته او که نه. که وي نو انسټاک انتخابوو. که په ګودام کې نه وي او خلاص شوی وي نو آوټ آف سټاک ټاکو. اوس چې لرو نو انسټاک انتخابوو. له دې وروسته د محصول وزن لیکو. دلته یې د کټګوریز په برخه کې د محصول مشخصه کټګوري غوښتې. لومړی مین کټګوري چې ټول محصولات په همدې کټګوري کې دي انتخابوو. بیا په دې داخلو کټګوریانو کې د خپل محصول لپاره شاپ بای کټګوري ټیک یا انتخابوو. د تیر ته ورته نښې په کلیک سره د محصولاتو لپاره نورې کټګوریانې راخلاصیږي. دا چې زموږ محصول د زیوراتو له ډلې څخه دی نو جیولري انتخابوو. او له دې وروسته رنګز چې ګوته ده انتخابوو. په پای کې په ډان کلیک کوو. له دې سره به موږ د خپل محصول لپاره مشخصه کټګوري انتخاب کړې وي. د دې لپاره چې زموږ محصول د پلټنې، سرچ او یا کټګوري له لارې مشتریانو یا پیرودونکو ته په ویبسایټ کې ښکاره شي، نو د ویزیبلیټي په برخه کې کټالاګ اند سرچ انتخابوو. د ایم جی اس برانډ خانه همداسې خالي پرېږدو، اړتیا ورته نشته. په دې برخه کې خپل محصول ته نیټه ټاکو چې له کومې نیټې تر کومې نیټې په ویبسایټ کې پیرودونکو ته د لاسرسي وړ وي. دا چې زموږ محصول نوی دی نو د نیو ارایول په برخه کې ورته یس کوزینه ټاکو. د محصول د تولیدیتو هیواد ټاکو. د نارینهو لپاره د ګوتې د اندازې خانه سپینه پرېږدو. لاندې دواړه برخو سره هم غرض نه لرو. له دې وروسته د کنټینټ په بټن کلیک کوو. نو موږ د محصول په اړه مفصل او لنډ معلومات غوښتي دي. په لومړني بکس کې د خپل محصول په اړه مفصل معلومات له اکسل را کاپي کوو او دلته پیسټ کوو. په دوهم بکس کې لنډ معلومات هم له اکسل را کاپي کوو او دلته پیسټ کوو. لکه اصلاحات پکې راولو چې دا عنوانونه یو څه برجسته شي. د محصول د نورو تنظیماتو لپاره د کریټ کنفیګوریشنز په بټن کلیک کوو. له دې وروسته به له ښي اړخه یوه نوې پاڼه راښکاره شي چې څلور سټیپونه به ولري. په لومړي قدم کې دا چې زموږ دا محصول د ښځینهو لپاره ګوته ده، نو په همدې خاطر د اټریبیوټ کوډ په ستون کې د رنګ سیز اومن برخه ټیک کوو او پورته برخه کې په نیکس بټن کلیک کوو چې له دې سره به دوهمه پاڼه راښکاره شي. دا چې زموږ محصول د ښځینهو د ګوتې بیلابیلې اندازې لري، نو د سلیکټ آل بټن په کلیک کولو سره به ټولې اندازې او سیزونه وټاکل شي او په پورته ښي برخه کې د نیکس بټن په کلیک کولو سره به موږ دریم قدم ته ورداخل شو. په دې پاڼه کې له موږ څخه د محصول عکسونه غواړي. د عکسونو په برخه کې درې غوراوي لرو. لومړی دا چې د ټولو SQU لپاره یوازې یو ډول عکس ټاکو. دوهم دا چې د هرې SQU لپاره ځانګړی عکس لرو. او دریم دا چې زموږ محصول لپاره سمدستي هیڅ عکس نشته. نو موږ لومړنۍ گزینه ټاکو او د محصول عکسونه پورته کوو. د قیمت یا پریس برخې سره هیڅ غرض نه کوو.
په دې برخه کې موږ سره د محصول موجود شمیر لیکو او بیا هم په پورته ښي برخه کې په نیکس بټن کلیک کوو. څلورم قدم کې دا پاڼه د محصول ټوله خلاصه راښیي چې خپل دوکان ته اضافه کوو. یو ځل یې د کاروالي لپاره چک کوو. دلته بیا هم په نیکس بټن کلیک کوو. له دې سره د کریټ کنفیګوریشنز پړاوونه پوره کیږي. بیرته فورم ته راګرځو. له دې وروسته د امیج په بټن کلیک کوو. نو موږ یې د محصول عکسونه غوښتي دي، هغه ورته اضافه یا اپلوډوو. د محصول عکسونه باید داسې وي چې اوږدوالی او لوړوالی یو شان وي. دا چې اپلوډ شول، د سرچ انجن اپټمایزیشن بټن کلیک کوو. په دې خانه کې د یو آر ایل کیورډز ور اضافه کوو. دا په حقیقت کې د محصول په اړه هغه اړین کلمات دي چې د همدې محصول په آنلاین ډول پیدا کولو کې ډېره مرسته کوي. موږ دا کلمات له اکسل راکاپي کوو او دلته پیسټ کوو. په وروستي پړاو کې یو ځل ټول ورکړل شوي معلومات د کاروالي په موخه چک کوو. له چک وروسته د انیبل بټن فالوو. د دې لپاره چې نوی محصول مو آنلاین دوکان ته ور اضافه شي، نو د سیف په بټن کې سیف اینډ کلوز انتخابوو. له دې سره به مو محصول اضافه شي. له دې وروسته د اصیل ټیم زموږ محصول چک کوي. که کومه ستونزه پکې نه وي، نو زموږ محصول به راته تایید او اپروف کړي. په پایله کې به زموږ محصول د اصیل ویب پاڼې له لارې خرڅلاو ته وړاندې شي. ډیره مننه.